مهمه نه ده چې ته د ژوند په کومه برخه کې بریا غواړې. مثلا غواړې ډېرې پیسې ترلاسه کړې شتمن شې، یا غواړې په سیاسي یا هم فرهنګي برخه کې لوی مقام ته ورسېږي، یا کیدای شي بل هر څه ستا موخه وي. بالاخره ته یوه موخه لرې او غواړې ورته ورسېږي. نو دغې موخې ته د رسېدو لپاره ته لومړی څه ته اړتیا لرې؟ البته پوهېږې چې ته باید د خپلې موخې او د هغې لارې په اړه چې غواړې پرې لاړ شې کافي معلومات ولرې. یعنې دا چې په مربوطه برخه کې به ډېر کتابونه مطالعه کړې. اوس مې پوښتنه دا ده چې د څومره کتابونو مطالعه کفایت کوي؟ هغه د فارسیوانو په خبره هر چې بیشتر بهتر، هر څومره چې ډېر وي ښه. دلته اوس یو مشکل دی، هغه دا چې د اوسنۍ نړۍ دغه مصروفه ځوانان دومره وخت نه لري چې دومره ډېر کتابونه د مطالعه کړي. اوس به څه کوو؟ اوس یوه بله پوښتنه دا ده چې آیا واقعا هم د ډېرو کتابونو مطالعه ضروري ده؟ د یوه لوی او بریالي کارګردان استنلی کوبریک څخه یو چا وپوښتل چې څومره کتابونه دې لوستي؟ ته په ځواب کې ورته وویل چې زه په خپل کتابتون کې 800 جلده کتابونه لرم، خو یو کتاب مې هم په بشپړ ډول نه دی لوستی. کله چې د دلیل پوښتنه ترې وکړه، کوبریک ورته وویل په کتابونو کې 10% نوي معلومات وي چې دغه لیکوال کشف کړي او 90% زوړه معلومات وي چې ډېر ځله مو لوستي، خو دلته په لږ بدله بڼه راغلي. نو په یوه کتاب کې ګټور څه چې وي، ګټور معلومات وي، هغه 10% وي. او موږ د بریا په اړه له 100 لیکل شوي کتابونو څخه هغه 10% ضروري او ګټور څه رااخیستي او په دې ویډیو کې هغه چاته ډالۍ کوو چې واقعا غواړي بریالي شي. او باید یادونه یې وکړم چې تر پایه د دې ویډیو کتل داسې دي لکه تاسو چې د بریا په اړه هغه 100 مهم کتابونه لوستي، په یوه شرط، هغه دا چې بریا ته د رسېدو هغه ټول اصول په یو کتابچه کې درسره ولیکئ چې غواړو په دې ویډیو کې خبرې پرې وکړو. ضروري نه ده چې ټوله ویډیو یا ټولې خبرې ولیکئ، یوازې عنوانونه یې یادداشت کړئ هم کفایت کوي، ځکه د بریا ټوله لار د دغې څو اصولو جوړه. لومړی، که خپل ذهن مو کنټرول کړئ نو خپل ژوند مو کنټرول کړئ. د بریا په اړه د ټولو کتابونو اساسي او تر ټولو مهمه موضوع چې ده همدغه ده چې ذهن یعنې هر څه. ځکه ذهن کولی شي چې ژوند مو په دوزخ او یا هم په جنت درته بدل کړي. که وکولی شي چې خپل ذهن کنټرول کړئ، یعنې دا چې تاسو خپل فکر کنټرول کړئ، او کله چې فکر تر کنټرول لاندې راشي ژوند مو په بنیادي ډول بدلولی شي. دوهم، افکار مو متمرکز کړئ تر څو مو اعمال هم کنټرول شي. فکر خو مو دی، خبره له دروني حالته بیروني حالت راووته. کله چې ذهن کنټرول شي فکر کنټرولیږي، او کله چې فکر کنټرول شي اعمال او کړنې مو کنټرولیږي، او کله چې کړنې کنټرول شي نو دنیا ګل او ګلزار شي. که غواړئ چې کړنې مو ښې نتیجې ولري نو مثبت فکر ته ضرورت دی چې باید ویې لرئ، ځکه هغه د فارسیوانو په خبر دا ممکنه نه ده چې تاسو بې له افکار صحیح نه رفتار صحیح ولرئ. کله چې فکر صحیح شي، چې فکر مثبت شي، کړنې او رفتار هم مثبت او ښه کېږي، ځکه فکرونه چې دي د عمل ریښې دي. درېیم درس، د ذهن کنټرول له ورځني تمرین پرته ممکن نه دی. فکر مه کوئ چې تېر 2 درسونه مو زده کړل بس تاسو بریالي شئ، داسې نه ده. تمرین بریا ته رسېدو یو اصل دی چې باید زده یې کړو. بې له تمرین کولو خو هېڅ شی نه زده کېږي، په ځانګړي ډول د ذهن او افکارو کنټرول. تاسو ضرورت لري چې په ورځني ډول د ښو افکارو درلودل تمرین کړئ. البته د فکر کنټرول په دې معنا نه دی چې تاسو ذهن ته د اصلا منفي افکار درځي، نه. د منفي فکر مخنیول ډېر سخت کار دی، ځکه موږ د ورځې په هر لحظه کې نشو کولی چې متوجه شو څه فکر لرو، څه ډول فکر کوو. خبره دا ده چې باید د ورځې حداقل کم تر کمه 3 ځلې هغه افکار انتخاب کړو، ځکه افکار کېدلی شي انتخاب شي. دا اختیار لرو چې موږ خپل افکار انتخاب کړو. پس په ورځني ډول 3 ځلې هغه افکار باید انتخاب کړو چې ښه احساس ورسره لرو، او دې تمرین ته هره ورځ دوام ورکړو تر څو داسې یوه ورځ راشي چې منفي افکار مو کم شوي او مثبت مو ډېر شوي. څلورم، موخې او اهداف که ټاکئ نو عادتونه به هم ورسره ټاکئ. فرض به کړئ چې ته غواړې یو ورزشکار شې او عادتونه دې د یو ټمبل او عادي انسان وي، آیا موخې ته رسېدلی شي؟ نه، 100% کې نه. د یوه کارآفرین خبره ده، وایي انسان خپل عادتونه جوړوي او عادتونه بیا راځي د انسان سرنوشت او ژوند جوړوي. یعنی انسان راځي خپل عادتونه باید جوړ کړي او هغه عادتونه بیا راځي د ده ژوند جوړوي. نو لومړی باید وپوهېږو له ځانه څه ډول انسان جوړول غواړو، او بیا هغه انسان کوم عادتونه لري. مثلا هدف دې دا دی چې غواړې تاجر شي. اوس ستا راتلونکی شخصیت څه دی؟
تاجر. اوس به راځئ بررسي کوئ به چې دغه تاجر کوم عادتونه لري چې زه باید ولرم. زما راتلونکی شخصیت باید کوم عادتونه ولري چې یو بریالی شخصیت وي، یو بریالی تاجر وي. مثلا تاجر څه دی؟ یو عادت یې دا دی چې سحرخیز دی، یعنی د سهار 5 بجو له خوبه پاڅي او بیا نه ویده کېږي. دا یو عادت دی. نو دلته ته باید په دې عادت کار وکړې او دا عادت ترلاسه کړې. که فرض کړو ستا عادت دا دی چې تر 8 بجو ویده یې، نو هېڅ وخت به هغه راتلونکی شخصیت ستا څخه جوړ نه شي او دا ناممکنه ده چې ته د یو بریالی تاجر شي یا د حداقل تاجر شي. 5 نتیجې په بیړه او زر تر زره نه ترلاسه کېږي، باید صبر ولري. 6 له تا پرته هېڅوک نه دي ګران. دغه عنوان دغه خبر په دې معنا ده چې د هر څه مسؤلیت په خپله په غاړه واخله. هر څه چې کوې، که ته ماته خورې، که ته بریالی کېږې، هر څه مسؤلیت ستا دی. له تا پرته هېڅوک نه دي ګران. 9 مرسته کوئ. ډېره مننه کوم چې ویډیو مې تر پایه وکتله. که د کانال غړي نه وئ کانال سبسکرایب کړئ. که نظرونه لرئ کمنټ کې ووایئ، خپلو دوستانو ته هم ور وپېژنئ. ډېره مننه. الله حافظ.